السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. په دې هیله امید یم چې ټول دوستان به راته روغ او جوړ یاست. بیا هم حاضر شوی یم جناب ګل فقیر د انلاین پښتو زدکړې چینل څخه. نننۍ ویډیو کې مو موضوع د ډیلیټ شوي عکسونو راپیده کول دي. څنګه موږ ډیلیټ شوي عکسونه باید پیدا کړو. نو باید تاسو د دې لپاره یو اپشن را ډاونلوډ کړئ. د دې اپشن لینک به ما د ویډیو په ډسکرپشن کې ایښی وي. نو ویډیو تر پایه وګورئ، سکیپ کوئ ما. ډېره خوندوره طریقه ده. نو دوستانو، که زموږ په یوټیوب چینل کې نوي یاست، په ډېره مهربانۍ سره د ویډیو لاندې سبسکرایب لیکل شوی، په هغه به کلیک وکړئ. دلته به د ګونګړو نشان درته راشي، په همدا به کلیک وکړئ. دلته به په آل باندې کلیک وکړئ. او هغه ځکه چې موږ هره ورځ دغسې نوي معلومات اپلوډ کوو چې د هر چا نه مخکې تاسو ته درورسیږي. نو کله مو چې دا اپلیکشن را ډاونلوډ کړو، نو په همدا به کلیک وکړئ. کله مو چې کلیک وکړلو، نو تاسو ته به دغه رقم ته صفحه خلاصه کړي. نو تاسو به لومړی سټارټ سکین مو چې کله کلیک وکړو په دا لومړي ځای باندې، نو تاسو کتلی شئ چې دلته کوم ډیلیټ شوي عکسونه چې دي هغه راپیده کول یې پیل کړل. نو دوستانو، نو تاسو لیدلی شئ دوستانو چې دا ټول ډیلیټ شوي عکسونه دي. نو دوستانو، زه دلته یو څو تصویرونه خپل موبایل ته لیږم. نو دوستانو، همدغه ځای وینئ چې یو هم نشته. نو دلته په همدا به په منځ باندې به کلیک وکړئ. په منځ مو چې کله کلیک وکړو، شین ټیک مارک شولو. نو زه 2-3 لیږم، تاسو ګورئ. دلته به په همدغه ځای باندې کلیک وکړئ. کله مو چې کلیک وکړلو، نو دا ډیلیټ شوي عکسونه چې دي دا ډایرکټ ګیلري ته سیو شول. نو راځم په ګیلري کې ګورو چې څنګه سیو شوي دي که نه. نو تاسو به دلته وینئ چې نیو لیکل شوي دي، نوي عکسونه. نو تاسو 100% ځناورتیا سره کتلی شئ چې کوم درې عکسونه چې وو هغه د ځای ته ګیلري ته سیو شوي دي. نو ډېره خوندوره طریقه ده. که تصویرونه در څخه ډیلیټ شوي وي، نو په همدغه طریقه باندې یې خپل موبایل ته سیو کړئ. که ویډیو مو خوښه شوې وي، ویډیو در سره لایک کړئ، در سره شیر هم کړئ. که کومه پوښتنه لرئ، نو په ویډیو په کمنټ کې موږ ته پرېښی شئ. نور مو وخت نه نیسم، فقره مو سپارم. السلام.